دا یو غزل دی چې وایي څه د خمار ذکر کېدو او څه د سکو خبرې څه د خمار ذکر کېدو او څه د سکو خبرې ساقي کولې د انګورو د اوبو خبرې څه د خمار ذکر کېدو او څه د سکو خبرې ساقي کولې د انګورو د اوبو خبرې او خوب ته مې نه پرېږدي د شپې چې سترګې پټې کمه خوب ته مې نه پرېږدي د شپې چې سترګې پټې کمه ستا په دې سپینو مړوندونو د بنګړو خبرې او نن مې جانان راته صفا صفا خبره وکړه نن مې جانان راته صفا صفا خبره وکړه وې په ما ښه نه لګي وې په ما ښه نه لګي دا د تلو راتلو خبرې او د بام په سر چې د سیلۍ په زلفو لوبې کوي د بام په سر چې د سیلۍ په زلفو لوبې کوي ماله دې خوند راکوي بیا بیا د بڼو خبرې او چې ما پرېږدي او ځای په بل د یارۍ لاس اچوي چې ما پرېږدي او ځای په بل د یارۍ لاس اچوي دا خو جانانه دلته نه دي د پښتو خبرې چې ما پرېږدي او ځای په بل د یارۍ لاس اچوي دا خو جانانه ګوره نه دي د پښتو خبرې او چرته سازونه چرته شور د پنجیبونو بنګړو چرته سازونه چرته شور د پنجیبونو بنګړو چرته خوږې خوږې د ستا د شونډو سرو خبرې او په سپینه غاړه د امیل زمونږ د زړونو نه جوړ په سپینه غاړه د امیل زمونږ د زړونو نه جوړ بیا هم زمونږ ښکاري تا ته د پردو خبرې او یارانو زړونه یې د مینې محبت ډک دي یارانو زړونه یې د مینې محبت ډک دي هسې ترخې ښکاري زما د پښتنو خبرې او دلته څوک نه کوي د ګل د خوشبویانو قصې دلته څوک نه کوي د ګل د خوشبویانو قصې دلته کوي خلک اشنا ستا د خولو خبرې او تسپې په ګوتو باندې اړوي دا شیخ وګوره تسپې په ګوتو باندې اړوي دا شیخ وګوره په خوله کوي راته د جام او د کاسو خبرې او عثمان خیالي مونږ ورته غوږ څومره په مینه ایښی عثمان خیالي مونږ ورته غوږ څومره په مینه ایښی جانان کوي د درد نه ډکې په ټپو خبرې او څه د خمار ذکر کېدو او څه د سکو خبرې ساقي کولې د انګورو د اوبو خبرې